السلام علیکم سامعین محترم، نن په دې ویډیو کې به مونږ تاسو ته د قرآن مجید 14 الفاظو معنی 1370 د قرآن د الفاظو معنی یاد شي. هغې ټول لمبې چې دی هغه لفظ الله دی. دا په قرآن کې 2702 مرتبه راغلی دی او قرآن لفظ الله چې دی نو دا د الله پاک ذاتی نوم دی. بل دویم نمبر چې دی نو ما دی، لفظ ما چې دا څو معنو باندې راځي. لمبې د شیز په معنا یا چې او س او د نه د ټولو معنی مختلف ځایونو کې راځي او دا په قرآن مجید کې 2155 مرتبه راغلی. دې پسې دریم نمبر ان دی چې معنی بېشک دی او په قرآن مجید کې دا 1532 مرتبه راغلی. سرورم نمبر کانا دی، د دې معنی و معنی و راځي او دا په قرآن مجید کې 1361 مرتبه راغلی. پنځم نمبر الذین دی چې معنی چې خلق یا هغه خلق او په قرآن کې دا 1080 مرتبه راغلی. شپږم نمبر رب دی چې معنی پروردگار او په قرآن مجید کې دا 970 مرتبه راغلی. ای په ورپسې 7 نمبر من چې معنی شخص ته د سړي دپاره استعمالیږي یا چې دپاره لفظ معنی په چې یا څوک معنی څوک په معنی کې راځي او دا په قرآن مجید کې 823 مرتبه راغلی. اتم نمبر الا دی چې معنی سیوا معنی سیوا دا او په قرآن مجید کې 666 مرتبه دا راغلی. تقشان نهم نمبر ان دی ان چې معنی اگر او په قرآن مجید کې 628 مرتبه راغلی. د دې پسې بیا 10 نمبر ان چې معنی چې راځي چې 576 مرتبه په قرآن مجید کې راغلی. 11 نمبر اذ دی چې معنی چې کله چې معنی چې کله او په قرآن مجید کې 454 مرتبه راغلی. او دغه شانتي 12 نمبر یوم چې معنی ورځ ده او په قرآن مجید کې 393 نمبر مرتبه راغلی. او بیا 14 نمبر یا چې په پښتو کې وته موږ ای وایو یعنی چاته आवाज کوو وی ای او قرآن مجید کې یا حرف ندا او ویل کېږي او دا په قرآن مجید کې 361 مرتبه راغلی. نو د دې 14 الفاظو د یادولو سره موږ ته د قرآن مجید 1370 الفاظ معنی معنو باندې پوه شو. دا یادول پکار دي.